د ملکن په غرب خیجو او په پنجدارو سپلو اهمې خنا تا مات سوې زما هېر شو ما ته هغه خبره بیا که میانه په ما دې وکړه پتاوشه او واړه دې مړه شه لوی دې وغواړه خیرونه او چې عینې ته مخامخ شم په ځان خفه شم خیرې درته کومه په ناعلاج مرض پروت یم چې په علاج مې څوک پوهېږي نه راځي نه ما یارانه کله کوله سرتور ولاړ وې د خیرو دې یارېدمه یو دې په خندا کړم دیوانه بل دې په ادا کړم دیوانه ښکلې ستا ښکلا کړم دیوانه اے ظالم تا کړم دیوانه ہے دیوانه دې کړم دیوانه دې کړم دیوانه دې کړم دیوانه او مسافر شلیدلی کټ دی مالش لیدلی کټ کې ناراضي خوبونه کاڼې راواخله سر ته کېده مسافري دا پکې نشته بالښتونه مسافرۍ کې لالی مړه دی په تلاجو کې به تی واورې تا وهینه مسافر مه وژنئ خاونده د کور مېرمن انتظار ورته کوینه د سعودي عرب باچا ته وایه مړه مسافر دی هلته نه دفن کوینه د سعودي عرب باچا ته وایه بلامیان دې به خیرې درته کوینه ځمکو ده اسمانو ده دی ټول جهان جهانو ده دی مال خوب نه راځي پخوا کې پخوا کې پخوا کې مې جانانو ده دی جانان جانان جانانو ده دی پچا اعتبار وکړم څوک دي د اعتبار دلته په چا اعتبار وکړم څوک دي د اعتبار دلته هر چا راکړی دی د زړه په سر ګزار دلته یا خو د کار سړي بیخي دلته کې نشته یاره یا خو د کار سړي بیخي دلته کې نشته یاره یا خو زما نه راځي یو سړی په کار دلته مورې چې ستا د لاس نوړۍ نه پرې محرومه شمه مورې چې ستا د لاس نوړۍ نه پرې محرومه شمه نو څه که وګټمه ښه بلا دینار دلته چې یاره بلها شی کوششونه مې پرې وکړل بیا هم ظالم زړګی مې له هغه نه څه برېدی چېرته شي یاره بلها شی کوششونه مې پرې وکړل بیا هم ظالم زړګی مې له هغه نه څه برېدی چېرته شي چېرته د ښار اوسنه و چېرته کلیواله ښکلا چېرته د ښار اوسنه و چېرته کلیواله ښکلا مطلب د ښار ښکلي معیار ته رسېدی چېرته شي ورته په سر باندې دستار وختو د یو ظالم لاس ته اختیار وختو ورته په سر باندې دستار وختو د یو ظالم لاس ته اختیار وختو هغه چې ما به ورته یار ویلو هغه چې ما به ورته یار یار کول هغه د نورو خلکو یار وختو تا چې په ما پورې خندا وکړله زما د زړه نه څه مزار وختو او تابان چې څومره په ظاهر ښایسته و تابان چې څومره په ظاهر ښایسته و دومره هغه په زړه بیمار وختو ستا تصویرونو ته مې ډېر جانانه کتلې خدای ګوزور په زیر جانانه
ستا تصویرونو ته مې ډېر جانانه کتلي خدای ګوزور په زیر جانانه قسم دی هر وخت یادېږي راته قسم دی نه یې رانه هېر جانانه او دغه ارمان مې د زړګي پوره کړه دغه ارمان مې د زړګي پوره کړه کړه مې په خپل زړګي کې ګیر جانانه د دنیایي جنت نه خوند واخله د دنیایي جنت نه خوند واخله کړه دا سپرلي په سوات کې تیر جانانه ظلم کوه خو اندازه کې کوه ظلم کوه خو اندازه کې کوه ظلم ککړې نو دومره ډېر جانانه تابانه نن مې یار غوښتنه کړې چې راډالۍ کړه ته یو شعر جانانه